د امریکا ماته د افغانانو ویال ده، د افغانانو افتخار ده، د امریکا جاسوسان یې کمني کوي نه مني. وتلی نومیالی نن په میډیا مرد میدان د ښاغلی مبین خانه اختر جنرال جانان د ښاغلی مبین خانه اختر جنرال جانان دا اعزاز طالب جان ته ورکول کیږي. که ته منې که نه منې، که ته څومره وایې چې پنجاب، ایران، روس، ماسکو، نه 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 څوک یې در سره نه مني. دا هیڅوک در سره نه مني. دا به ته ما سره منې، خامخا به یې منې چې امریکا افغانانو ماته کړله، د امریکا د امپراتورۍ ښکر افغانانو مات کړ. دا که د تا زړه ښه وي که یې نه مني، د تا باداران یې مني. هغه خلک به هیڅکله معاف نه شي چې په میډیا باندې د مونږ د افغانانو د اذهانو د خرابولو لپاره پروپاګانډ کړی، دروغې ویلي. اشغالګر زمونږ دوستان، زما ورور، زما پلار، زما قریب ما ته تروریست معرفي کړی. دا خلک به هیڅکله معاف نه شي. اوس هم در سره وخت ده، سر مو په ګریوان کې کته کوي، باداران روان دی. دومره دوی نشي زغملی، دومره دوی امریکا ته وفادار دي، دومره د امریکا جاسوسان دي چې دغه د امریکا ماته چې په خپل امریکا یې مني، د امریکا سناتوران یې مني، د امریکا رئیس جمهور یې مني. دلته ناست په دې نظام کې ګوډاګیان د امریکا د ماتې منلو نه په دې باندې شرمېږي. امریکا نه ده ماته. امریکا چا ماته کړه، طالب الله ماته کړه، ملا عمر مجاهد منصور عطا ماته کړه. دوی د امریکانو په ماتې شرمېږي. ماتم که د امریکانو مني، د افغان په لاس ماتم نه مني. وای دا ماته طالب نه ده ورکړی، دا ماته افغان نه ده ورکړی. دغه خپل د مجاهد ولس، د قهرمان ولس چې په بمونو باندې ځان ستی ستی که د افغانستان ازادي په نره واخیستله، دغه ازادي د افغان ته نه ورکوي. نه وای دا تا نه دي کړی. امارت بیرغ په لاس کې ګرځوم